بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر عزت مند مسلمانان ورنو الحمد لله ثم الحمد لله ما تاسلا إله العالمين توفيق راكو دغا عظیم تر او سنت په نسبت مونږ دلته راغون یو ای سعادت بزور بازو نیس تا نه بخشد خدای بخشنده د الٰه العالمین په توفیق باندې چونکه زمونږ دا عقیده ده چې لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم اس انسان کاری خیر تا نشیرات لے او نہ دو گنانا اوڑی دیشی مگر دا الہ العالمین پا توفیق باندے دا ان المقادیر اذا ساعدت الحقت العاجز بالقادر ماتا موجود و سیرت النبی صلوات ربی و سلامه علیہ راکل شویوہ زبداوان چه موضوع طویل و وقت قصیر موضوع خو دیر و اگدادا و وقت لگده بطور دا اقتباس بزو مختصر تذکره کم حاضری دا ادب و غیر حاضری بی ادبی و یا اللہ دا اللہ پا توفیر من پرون را غلیو شوان تیرا کلا دا بیماری دا وجنا زمان خوبونا مکڑ وڈی او لس دو لس گولے چی سڑے خرین دا دا دماغ مکڑ وڈی بہر صورت الامر فوق الادب محمد عربی صلوات ربی و سلامه علیہ دادا اللہ العالمین عظیم تر احسان پا انسانیت باندے بلکی پا عالمین باندے احسانو من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا مؤمنین خاص کرو اگرچہ راتک دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا رحمت دا عالمین دا پارا قرآن اعلان کی ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین دار دا دنیا تا دا الہ العالمین دا رحمت یا وسایا اما محمد عربی صلوات ربی و سلامه علیہ ولی یخرج الناس من الظلمات الى النور پینز سوا و یو و یا کلا اما دا فترت زمانه و چه خلق دا ظلمتون و تاریکو سر مخامخو الہ العالمین تا دتک لارا دا خلقنا ورکوا انجیل منسوخ و حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسمان تا پور تکڑیو خود ساختہ طریقی رائجوی لسم زوی علالاو لوری حرے و جواندے دفن کولا میرا موری پنی کاغستا حج دا بیت اللہ پا بربندی کو حقا الیکا آنیا عبیدو کل یمانیا یمن نبا قافلہ را اخلاسا وا دوان ظلمی علیکان بربند بدا غیر احنمایانو او بیت اللہ تا بربند را تکو او زنانو بی اليوم یبدو کلو او بعضو وما بدا منہ بلاو حلو دغا د کعبې طواف فخریه قریشو وی مونږه د نورو خلقو نه بالاو برتر یو د الله د کور مجاورین یو نو هغوی عرفات ته نه تلل او د مشعر الحرام نه یې واپسی کوله زمونږ په جامو کې به طواف کوی او که نه نو بیا بربند به طواف کوی ظلمات یو دورو
الہ العالمین صادق و امین دار دا دنیا تا مبعوث فرمائیو ہوا دورم محمد عربی صلوات ربی و سلامه علیه ولدو چی ما انا بقارئن زول وستن کے نیم او ہوا دورم دنیا ولدو چوی انما بعثت معلما زدار دا دنیا تا دا معلم پا حیثیت را غلیم تعلیم شاور کا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان دا من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا مولود سعیدو دار دا دنیا تا راغے دا کسرا دا ایوان ارتجاسو شو ارتجاسو دا غینا سا گٹی ولوی دلی دا عدن پا قار چکم ور بلی دا غا مر شو دا فارش دا فارس آتش کدی حقا مریش ولی دار دا دنیا تا دا امن پیغام را غی قرآن اعلان کی لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لك لكما لكم طول إنسانية وعالم جنات ذوي العقول مخلوقات مخاطبو رسول عليه الصلاة والسلام كذات مبارك دي كذاغ صفات دي كذاغ افعال دي كذاغ اقوال دي كذاغ تقارير دي لكم في رسول الله اسوة حسنة هو لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله كثيرا لمن كان يرجو الله خاص كر التخصيص بعد التعميم حاج تملری د الہ العالمین د ملاقاتو تملری او حرس دې چې د الہ العالمین رضا حاصل کوم مقصد د الہ العالمین رضا دا مقصد د الہ العالمین ملاقات دې والیوم الاخر او د بعد الموت منکر نه دی دا عقیده دا چه ایحسب الانسان و ایترک سودا انسان دا گمان کی چه ما با بغیر حساب کتاب نفریدی دا سی خونه دا دا محمل محض خونه دی اپا حسبتم انما خلقناکم عبسا و انکم الینا لا ترجعون دا سی خونه دا انسان دے او مقصد دے پارا پیدا کرے دے الہ العالمین وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون عبادت و عاجزی دے الہ العالمین مخی تکول داد دے بندہ دادی دے دو عادت و گرزی دادی دے دو سرشت و گرزی دادی دے دو بنا وخا و گرزی دا بنده دی چه یرجو الله والیوم الاخر سما ده دیده چه ده اله العالمین رضا مقصود بی ذات دی او عمل او ایمان بالآخرت دی چه ارز بمون ده الله رب العزت مخیل زو حساب بکیگی پدار ده دنیا کی انما الاعمال بالنیات دار دا دنیا کی دا اعمال و دار و مدار پا نیت باندے دے او آخرت کی وَنَدَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ آخرت کی دا اعمال و دار و مدار اگر پا چول باندے دے دار دا دنیا کی پا نیت باندے موقوف و مرتب دے او آخرت کی پا چول باندے موقوف و مرتب دے اما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية واما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية
وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ وَقُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ أَفَإِنْ مَاتَ وَقُتِلَ قضية شرطية دا وجود دا جزئين ونواري صدق دا ملازمي غواري ماوي طول سيرتهم موضوع طويل ووقت قصير صرف يو اقتباس برا واخر مستاس ومخي زن نوارم جد چا وقت زائع کما نوارم چه مشايخ عظام علماء کرام دي زمان تقریر دا اختتام کو انتظار بھی ظرف پل خبر را ہونڈوم دا سرو اپریشن میں امکڑے والونا لگی دلی دا مسخو میں امکڑے دا گردو میں امکڑے و پیوس ترگ دا بینائین ام محرومیم خوبیاؤں دا دا بنیر پشورا کی و حالمی دین وی وی دا امیر سے حاضری پرز عین دا زاغ خبر را وستلیم نا دا تخریرون و شوقیم و نا تخریرون و سج رازی و ماوی چه الہ العالمین اعلان فرمائی لے دے ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین دار دا دنیا تا ہے محمد عربی ما تر رحمت را لے گلے وبما رحمة من الله لنت لهم دادا إله العالمين دا رحمة سرد لنت لهم تنرم دلی دا دوی دا پارا سرے راخرے دے اور رسول علیہ السلام دا گریوان ننی ولے دے دیر زوری ولور کرے دے وی انتم یا بنی عبد المطلب ناس مطل اے دا عبد المطلب اولہ دا تاسو ډیر کوټه خلک خرج په وخت نه واپس کوي فاروق اعظم وی ځانی اقطع رقبته پرې مې دا چې سټی ووم هغه وی نه دلته د حسن طلب تعلیم ورکه ما ته د حسن الادا د ده وخت لا نه دی پوره ما تاخیر نه دی کړی دی د وخت نه مخکې مطالبه کوي داد محمد عربی صلوات ربی و سلامه علی کان خلقه القرآن دا سیرت و اخلاق سو قرآن عظیم فبما رحمت من الله لنت لهم داد الہ العالمین دا رحمت آثر دے پتابان دے وکان بالمؤمنین رحیما یو وخت دی هغه ډیر لاغر او مانده دی د رسول صلی الله علیه وسلم مخې ته راغلی دی غړانګه یې اوږده کړه او سترګو نه یې وخیزي رسول علیه السلام وایي یا ویحا ان لاهل الابل لشانا د دې وخم څه قصه ده د ده مالک معلوم کوي چې د هغه مالک یې معلوم کړو و یا ما تخشى الله في هذه الابل الذي اخبارك تد الله نه نه یریږي وی یریږه ما نو اندل کار به ډیر کې خوراکو نه لګ ورکه دا څه څه کماندا شوه دې او ټپ شوه دې وی مون په دو باندې د کجورو باغو بکاو دیوس نور د خدمت نه عاجز دې مون پیسہ وکړه چې حلالی کو غوښې تقسیم کو رسول علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی وی دا په ما باندې را خرڅ کا هغه وی بل هو لک یا رسول الله ساس شو اے دا الله پیغمبر رسول علیہ السلام زکات خانو کې واچو خوراکي ورکاو چې تر دې چې هغه بیا خپل حال ته واپس شو یو خر دے اغلا چاپ شون باندے داغ لگو لے دے قد یفور من خرا ہو مسند احمد کی رازی قد یفور من خرا ہو داغا دا دوارو اس پہ مونا پواری دو بینو روانی دی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی و
وَلَعَنَ اللَّهُ مَنْ فَعَلَ هَذَا لعنت خدای دی پاگا چاچ داکاری کڑے دے خر دے او دل پمو شن باندے داغ لگولے دے امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بحد شفار رسول علیہ الصلوۃ والسلام حکم کڑے دے چھے سب حقین چاڑو دے مخینا تیرہ کا یو سڑے دے چھے لے را پر زولے دے او اغبان دے خپای خدا او چاڑو پسا دا اغا اغا چاڑو تیری رسول علیہ السلام انکا تمی دا موتتائن تو خدا چھے لے دو پیری وجنی دکی اللہ شعور چولے دے دو پا مخ کی تدا چاڑو متی روا یو دا عدب اس دکے پا زبہ کی ایوارا من البہائم ایوارا من البہائم یو ساروے دو بل ساروی مخ کی مالا لوے جمادات دی پاغی کی شعوری بسیط تے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی من قتل عصفورا عبسا عج الى اللہ سل عنہ یا رب فیما قتلنی عبسا ولم یقتلنی منفعتا ترغیب و ترہیب ہوئی یو چین چنا چا دا سی قتل کڑا چی خوڑ لینا دخکار نیتی ندی قیامت پر الفریاد کی تپوسو کا یا ربو زی عباس ولی قتل کرم دا دنیا دا عبو دانا و عب خوری ما کولا دوز عباس قتل کرم او دا خوراک دا پار قتل نکرم دا عصبور تپوس کی سیرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام قرطبی رحمہ اللہ تعالی علیہ حدیث نقل کرے دے وَنَهَى النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عَنْ قَتْلِ الدِّفْدَعِ سلام دو چندخ دو وجلون منع کردا وَقَالَ نَقِيقُهَا تَسْبِحُهَا رسول علیہ السلام دا چندخ چی قاقو کی دیوی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شاہد اللہ پاکی بیانینو تماتا اولی وجنو ان من شيء الا يسبح لله ولكن لا تفقهون تسبيحهم سيرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم غور و بار على الخلق باندي كورونا وائرس مسلط شو اشي چه بنظر ناراضي اشي چه علاج تروس تجويز نشو داغي اثر په مساجدو او مدارس باندی زیاد حاوی دی سڑے حیران پاتی شی پسنے محال کی او شاپنگ مال کی چکم اگنا دا پاغی باندی پابندی نلگی پا مسجد او مدرسا باندی پابندی لگی تردی چیز بیت اللہ پا تواب پابندی او لگی دا تردی چی حج دا بیت اللہ موقوف کو دا خارج خلق دا پارا قرآن مضبوط زمانت ورکی ومن دخله کانا آمنا سوک چه داخل شو حرم پاک دا دتا امن میلاو شو ناش پک پوٹا با لری ادری گئی رسول علیہ السلام وی القدم بالقدم والکتب بالکتب یستوی صف قدم دا قدم سر جوخ گئی اگد اگی سر جوخ تا کئی صف جوڑی گی لا تدعو فرجتا لشیطان شیطان دے پارا پکی خالی زائے مپرید ہے نوشپک بوٹا کے ہو پلکونو شیطانان زائی گی شکایت ہے مجھے یا ربو خواندان مکتب سے سبق شاہین بچوں کو دیتے ہیں خاک بازی کا فیض فطرت نے تجھے دید ہے شاہین بخشا فیض فطرت نے تجھے دید ہے شاہین بخشا جس میں رکھ دی ہے غلامی نے نگاہی خفاش زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں
وما ارسلناك الا رحمه للعالمين د ژوند کوم شعبه ده چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په هغې کې زموږ رهنمایي نه ده فرمایلې الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی منصوص کی خو مشورہ نہیں مشورہ خو بغیر منصوص کی نن یو وائرس مسلط کو اللہ دا ولی فلما آسفونا انتخمنا منهم اللہ وی چی کلا زما قانون شکنی اکڑا کلا ایسا خفکرم انتخمنا منهم ما تی انتخام واغس عزیز انس انتخام دا صفت دے فعال لما يريد داغ صفت دے الحي القيوم داغ صفت دے لا تأخذه سنة ولا نوم ماوی وما ارسلناك الا رحمة للعالمين رسول اللہ علیہ السلام پہ یو بیابان سفر کی یو بانڈا چی دے خکاری دے اگر دام لگو لے دے اگر دام کی یو سی خکار کری دا چاڑتی رئی چو سی علا لکم زان لے اخبر خوراکو گرزوم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر چراغ اگر اسے اللہ کو یا کڑا و رسول علیہ السلام تھا اگر زبان حال پر زبان قال کی بیان نہیں فستعان الزبیت قد شدہ جاہل دا مقتباس بحثبل یا نبی اللہ اطلقنی اعود بعد ارزاعی لحزب منحضل اے دا اللہ پیغمبرہ زمان طرف تا خشک سالیوا و قہد سالیوا زنگل کی گیا نوا زمان ما شمان بچی دل وگی نہ حلاکی دو زدیر لر الاغلی ما مسل مکڑے دے چس گیا و خرما زمان بدن کی ست توفیق ست طاقت راشی سپوی راشی زمان تیونو کی زپا دا بچو باندی و خورم زمان مخ کی دا بچی دلوگی نلتی تکی عمری دا منظر زنشم برداشت کولے و نی لی دلیشم و اصبح فؤاد ام موسیٰ فارغا حضرت موسیٰ مورم و یریدا چی دا ظالم تواغی و سرکشو راضی و زمان بچے زمان پا غیق کیا لالی دا منظر نشم لی دے ناغی دے دریاب دے چپو نظر کو تلک الیامن دا ویلو آبین الناس شانی کریمیم پا جوش کی راضی انا رادوه الیک و جائلوه من المرسلی زبا دستا شولی تبیا واپس کوم زبا دستا شولی تبیا واپس کوم چه ده چا ده یری ندی دریاب ده و غرزو ده غپ کور کی پالم و این کاوشی فرعون زین افسانه بود اشرف علی تانوی رحمت الله تعالی علیه و نور الله مرقده اغا بیان القرآن کی اوزه وی و این کاوشی فرعون زین افسانه بود در ببست و دشمن اندر خانه بود ده فرعون اغا کوششون محض یو افسانه وی دو پا دروازہ باندے دروانچی کی نولے ہو کہ بن اسرائیلوں کی بھئی اولک پیدا کی گی او زمان زوال بدا غد لا سئی اولک پدا غد دروازہ دن نشو وی کن تفینا ولیدا بیاو تفی غور گی زمان کر وڑو کے لوئی شوے دستا خوا خوا ضرب بستو دشمن اندر خانہ بود تا پا دروازہ دروانچین کی نولی ہو او اللہ فعالو لما یورید دے صاحب کور باندے دا غب پرورش کاؤ اگر اسے پر یاد کی چھ دا غب اچھی دیر ٹپ شوی دی زو دم را اجازت لالو وڑا دا دیخ کاری نا تزمانتو کا زلال شم اگر بچو باندے حدیث پاک کی رازی ساروے پاس تبل کی ولاری و بچی باندی اخپا کی دی دا عرشنا اللہ القاو کی دا ساروی اگی زرطا چی پا بچی دی اخپا یخی دا نگا دا بچی نخپا لری کی انہو یرا دبیبا نملت سودا علی صخرت سما فی اللیلت الظلما دا زلیخی دا کیدنا حضرت یوسف چا بچ کو اللہ
کوئی کی دے شد یوسف علیہ السلام مدد چاو کو اللہ دے اسماعیل علیہ السلام پمرے چڑ رکھ کلی شیو چا بچ کو اللہ ذالک اللہ ذالک ربکم رسول علیہ السلام اخکاری مختا ددی اسے فریاد پیش کو چدا پریدا چلاڑا شی پا ما شمانو بچو باندے دی وہ خورا کو کی زکدا غسی پد رحمان او رحیم تو دوستان را کجا کنی محروم کی تو با دشمنان نظر داری اے کریمی کی از خزانہ ای غیب گبر و ترسا وظیفہ خور داری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانتوں کو وہ سی لڑ لا بچو باندے پیو خورول اگا مارو شو او لو میں شروع گڑی او بیا رالا رسول اللہ علیہ السلام ضمانت کڑے دے زب خیانت نکو ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتہ ثم جاءت تقتفی آثارها للإثار ما تخلت بالأجل بیا رالا دید پارا چی ما خید کی او زب ہمی کی او پخبلا نیٹا کی ضربر تاخیر ونکو وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ رسول اللہ علیہ السلام وچ ساروے دے سلو رخ بو دمرا دو وادی پاسداری دا پکی دمرا تابعداری دا پکی دمرا تعاطف و تراحم دے پکی یو طرف تا بچی دل وگی نمڑی دو زڑیا ہوئی پوری زوڑن دو بل طرف تا ایفائی آہدو دا غی پاس داریوا نو پخبلا نیٹا کی را للا خواہ دینا دا چپا مائرہ خر سکا اگو ایتا میتا لاسی درکڑا ثم تمشی و تصیح پی الفلا بیا روانا دا مستقل ازادی میلا و شوا ازادی دا الہ العالمین نعمت تی ثم تمشی و تصیح پی الفلا بیا لارلا و چغی و خلی تعلن التوحيد جهرا لا ثمن اعلان التوحيد كي لا اله الا الله محمد رسول الله اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين وصلى الله على النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين.